Exercise 1.6 guys, solve the following system of linear equations using Kramer rule. اوس د لاندینی سیستم چې دی کنه د دوی لینیر ایکویشنز راکړي دي دا سالف کول دی خو کریمر رول به مونږ استعمالو. صحیح ده، مطلب ایکس واي په دې کې معلومه خو کم میتھډ به یوز کوو کریمر رول. نو ګورئ د ټولو نه اول مونږ ولیکو سولوشن. صحیح ده، دا به دغه شانتي ورټیکل فارم کې ولیکو x minus 2y equal to 5 شو کنه، دا به ولیکو 2x minus y equal to 6 شو. صحیح ده، ښه د دې نه به کویفیشنټ میټرکس ولیکو، دا زموږ سره شو 1 minus 2 او دا زموږ سره شو 2 minus 1. اوس په دې کې د دې میټرکس لیکلو ضرورت نشته، دا ویریبل میټرکس دی کنه او دا کانسټنټ میټرکس دی، د دې لیکلو ضرورت نشته خو اسی وبه لیکو. صحیح ده، ښه اوس چې کله موږ ایکس واي معلومو کنه نو د دې انورجن په شانتي طریقه نه ده، کریمر رول چې دي کنه هغه جدا دي. نو ایکس چې کله موږ معلومو کنه د دې خپله فارموله ده، دا به زموږ سره برابر شي ا ایکس ډیټرمیننټ ډیوایډډ بای ا ډیټرمیننټ، او واي چې دی کنه نو هغه به زموږ سره برابر شي ا واي ډیټرمیننټ ډیوایډډ بای ا ډیټرمیننټ. دا ایکس او دا واي چې دي کنه دا د ا سره سبسکرایب کړي. صحیح ده، اوس دا ا ایکس ډیټرمیننټ او ا واي ډیټرمیننټ چې معلومو کنه د دې لپاره موږ له پکار دی ا ایکس او ا واي میټرکس. نو دا ا ایکس او ا واي میټرکس په ټول اول موږ معلومو، دا به ګورو چې ا ایکس او ا واي موږ معلومیږي څنګه. صحیح ده، نو ټول اول به دا میټرکس یک ا راوالو کنه، دغه دا کویفیشنټ میټرکس دا خو الریډي موږ ته پته چې دا د ا برابر دی. صحیح ده، دا زموږ سره دی 1 minus 2 2 او minus 1. اوس چې کله موږ ا ایکس معلومو کنه ا ایکس میټرکس مونږه معلومو. صحیح ده، نو ګورئ دلته کې تاسو وګورئ کنه، دلته کې د سبسکرایب کې زموږ سره ایکس دی کنه، نو دلته کې د ایکس کویفیشنټ زموږ سره دا دی 1 دی او 2 دی کنه، 1 دی او 2 دی، نو د ایکس کویفیشنټ زموږ سره څه دي 1 او 2. نو تاسو به دې کار وکړئ چې ایکس راغی کنه نو د ایکس دا کویفیشنټس به وران کړئ. صحیح ده، دا به وران کړئ او د دې په ځای باندې به دا کانسټنټ ولیکئ 5 او 6 به ولیکئ. صحیح ده، او دا minus 2 او minus 1 په خپل ځای باندې راشي. صحیح ده، اوس چې کله موږ ا واي معلومو کنه، اوس چې کله زموږ سره وای راغی کنه نو په دې کې به د وای دا کویفیشنټس صفا کوي. صحیح ده، د دې وای کویفیشنټس په ځای باندې به 5 6 ولیکئ. ګورئ 5 6 به ولیکئ او دلته کې 1 او 2 به په خپل ځای باندې ولیکئ. صحیح ده، ګورئ نور مونږ هیڅ کار هم ونه کوو، خو په دې ایکس کې مونږ د ایکس کویفیشنټ په ځای باندې دا کانسټنټ ولیکو کنه، کانسټنټ میټرکس بی میټرکس ولیکو. صحیح ده، او په دې ای وای کې د وای په ځای باندې د وای کویفیشنټس په ځای باندې مونږ دغه بی میټرکس ولیکو. صحیح ده، دلته کې یو بی ولیکو او دلته کې یو بی ولیکو، نور میټرکس هغه دی ای میټرکس چې دی کنه نور هغه زوړ ځای باندې مونږ ولیکو. صحیح ده، نو اوس ګورئ دلته کې مونږ له ایکس ډیټرمینټ پکار دی او ای ډیټرمینټ، ای وای ډیټرمینټ او ای ډیټرمینټ. صحیح ده، مونږ له صرف درې یوزونه پکار دی، یو 2 او دریم ا ډیټرمینټ. صحیح ده، نو اوس به د ټولو نه اول مونږ ا ډیټرمینټ معلوم کو. صحیح ده، د دې ډیټرمینټ مونږ معلوم کو، د دې ډیټرمینټ او د دې ډیټرمینټ. نو ا ډیټرمینټ چې مونږ معلومو کنه نو دا به زموږ سره راشي 1 minus 2 2 minus 1 شو کنه، نو ا ډیټرمینټ زموږ سره برابر شو 1 multiplied by minus 1 minus 1 راغی او minus 2 multiplied by minus 2 نه minus 4 راغی. صحیح ده، نو ا ډیټرمینټ زموږ سره برابر شو minus 1 په خپل ځای باندې minus او minus plus 4 شو کنه، نو ا ډیټرمینټ زموږ سره برابر شو minus 1 plus 4 دا شو 3. صحیح ده، اوس ګورئ دا ایکس ډیټرمینټ چې تاسو معلومه کړئ د دې نه لاندې به ولیکئ. صحیح ده، نو خو زه دلته کې لیکم. صحیح ده، د ایکس ډیټرمینټ به مونږ معلوم کو، دا شو 5 minus 2 6 minus 1 شو. ټیک ده، ښه ایکس ډیټرمینټ زموږ سره راغی 5 multiply by minus 1 minus 5 راغی او minus په خپل ځای 6 multiply by minus 2 minus 12 شو کنه، minus minus plus شو. صحیح ده، ښه ایکس ډیټرمینټ زموږ سره برابر شو minus 5 plus 12 نه زموږ سره څه راغی 7 شو. ټیک ده، ورپسې مونږ معلوم کو ای وای به تاسو ورپسې په دې پسې لاندې ولیکئ. صحیح ده، خو زه به یې دلته کې ولیکم. نو ای وای ډیټرمینټ زموږ سره برابر شو، دا زموږ سره شو 1 5 2 6 شو کنه، نو ای وای ډیټرمینټ زموږ سره ایکوال شو 1 6 زار 6 او minus 2 5 زار 10 شو. صحیح ده، نو ای وای ډیټرمینټ ایکوال شو minus 4. صحیح ده، اوس که تاسو خیال وکړئ کنه زموږ سره فارمولې دا دي، دا به زه لاندې ولیکم. صحیح ده، ښه اوس ګورئ ایکس چې دی کنه هغه زموږ سره دی برابر دی کنه، د دې په ځای باندې پکې دا ایکس ډیټرمینټ پوټ کړئ، دا زموږ سره راوتی دی 7 او د ا ډیټرمینټ په ځای به پکې مونږ څه پوټ کو 3 نو ډیوایډډ بای 3، نو ایکس زموږ سره برابر شو 7 ډیوایډډ بای 3. صحیح ده، او دلته کې دا وای چې دی کنه دغه فارموله مو ولیکله، نو ای وای ډیټرمینټ مونږ دا معلوم کړی دی کنه -4 دی. صحیح ده، نو دا زموږ سره شو -4 او ای ډیټرمینټ چې دی نو هغه زموږ سره راغلی دی 3 نو ډیوایډ بای 3، نو وای زموږ سره برابر شو -4 ډیوایډډ بای 3 شو. ټیک ده، اوس کوېسچن نمبر 2 کې پارت 2 کې مونږ له دا سیستم راکړی دی کنه، نو د ټولو نه اول به مونږ ولیکو سولوشن. صحیح ده، ګوره ډایرکټ کوو. صحیح ده، د دې نه به مونږ راغونډ کو کویفیشنټ میټرکس
صحیح ده. هغه زموږ سره 4 کویفیشنټ د x کویفیشنټ 4 دی کنه، دا به 4 ولیکو، دلته کې د x کویفیشنټ 1 دی. صحیح ده. دلته کې د y کویفیشنټ 3 دی او دلته کې د y کویفیشنټ -2 دی. صحیح ده. نو دلته کې د a ما ولیکو کنه، b او څه ورته وایي x ته ضرورت نشته. صحیح ده. دلته کې په دې کرامر رولز کې نو ګورئ د ټولو نه اول به مونږ دلته کې په رف کې ځان ته فارموله ولیکو. x به مونږ سره برابر دی د x ډیټرمیننټ ډیوایډډ بای a ډیټرمیننټ او y زموږ سره برابر دی د ay ډیټرمیننټ ډیوایډډ بای a ډیټرمیننټ. اوس موږ له x پکار دی ay پکار دی. صحیح ده. a خو الریډي موجود دی کنه، وروسته به له ډیټرمیننټ بیا ولو. صحیح ده. چې کله موږ x معلومو کنه، نو ګورئ د x کویفیشنټس ما تاسو ته ویلو کنه، د x کویفیشنټس 4 او 1 دي کنه، نو د دې په ځای باندې وګورئ دا کانسټنټ ولیکو. صحیح ده. کوېسچن نمبر 2 کې پارت 2 کې موږ له دا سیستم راکړی دی کنه. اوس x او y ویلیوز موږ معلومو خو د کرامر رول په مدد سره. صحیح ده. نو د ټول نه اول به مونږ ولیکو د دې نه کویفیشنټس راغونډ کړئ. د دې کویفیشنټس چې دي کنه، نو هغه زموږ سره شو 4 3 شو کنه، او دا شو 1 -2 شو کنه. صحیح ده. ورپسې پسې زموږ سره x y دی او بیا زموږ سره کانسټنټ چې دی کنه -2 5 دی کنه، -2 5 په خپل ځای باندې ولیکو. صحیح ده. اوس ګورئ a زموږ سره دا میټرکس راغی کنه، a زموږ سره راغی 4 3 1 -2 راغی. صحیح ده. خو اوس چې کله مونږ x معلومو کنه، نو ما تاسو ته ویلو کنه د x کویفیشنټس دا دي کنه، د دې په ځای باندې به پکې دا ولیکو. صحیح ده. -2 او 5 ولیکو او دا 3 -2 په خپل ځای باندې راشي. صحیح ده. ورپسې چې کله موږ ay معلومو کنه، ګورئ دلته کې د y کویفیشنټس دا دي کنه 3 -2 دي، نو 3 -2 په ځای باندې پکې -2 5 ولیکو او 4 1 په خپل ځای باندې راشي. صحیح ده. 4 1 په خپل ځای باندې راشي. دا دواړه چې موږ راوباسو کنه، دا به د a نه راوباسو. صحیح ده. صحیح ده. اوس ګورئ دلته کې به موږ په رف کې ځان ته فارموله ولیکو. x زموږ سره برابر دی x ډیټرمیننټ ډیوایډډ بای a ډیټرمیننټ کنه، او y زموږ سره برابر دی د ay ډیټرمیننټ ډیوایډ بای a ډیټرمیننټ. اوس ګورئ a ډیټرمیننټ خو موږ د دې نه معلومولی شو، x ډیټرمیننټ موږ د دې نه معلوم کو، او ay ډیټرمیننټ به موږ د دې نه معلوم کو. صحیح ده. نو اوس به یې څنګه معلومو ګوره، a ډیټرمیننټ زه ډایرکټ وکړم. صحیح ده. 4 ملټیپلای بای -2 نه -8 راغی او 3 1 -3 شو، دې نه زموږ سره راغی -11. اوس چې کله موږ x ډیټرمیننټ کو کنه، دا به هم ډایرکټ وکړم، د دې نه به یې فایند کو. صحیح ده. -2 ملټیپلای بای -2 نه راغی +4 او 5 3 -15 شو. صحیح ده. نو دا دواړه چې موږ کلکولیټ کو کنه، دې نه -11 راغی. اوس به موږ معلوم کو ay ډیټرمیننټ به موږ د دې نه فایند کو کنه، نو ay ډیټرمیننټ به موږ ډایرکټ وکړو. صحیح ده. نو 4 5 20 شو او -1 ملټیپلای بای -2 شو کنه، نو دا شو 20 ماینس او ماینس +2 شو کنه، نو ay ډیټرمیننټ زموږ سره برابر شو، دا زموږ سره شو 20 + 2 22 راغی. صحیح ده. ګورئ a ډیټرمیننټ چې زموږ سره راغلی دی کنه، نو هغه -11 دی. x ډیټرمیننټ زموږ سره هم -11 راغلی دی. ay ډیټرمیننټ زموږ سره -22 راغلی دی. صحیح ده. نو د ټول نه اول موږ ځان ته فارموله ولیکو. x ډیټرمیننټ چې دی کنه، نو هغه زموږ سره دا راوتی دی کنه -11 دی. صحیح ده. -11 پوټ کړئ. a ډیټرمیننټ چې دی کنه، نو هغه زموږ سره هم -11 راغلی دی، نو -11 شو. صحیح ده. -11 او -11 کټ شو، نو د دې نه زموږ سره 1 راغی کنه، نو x زموږ سره برابر شو د 1. صحیح ده. اوس په کې دلته کې موږ سره ay چې دی، نو هغه زموږ سره راغلی دی، دا 22 دی کنه، او a ډیټرمیننټ زموږ سره -11 راغلی دی کنه، نو 22 -11 نه زموږ سره -2 راغی، نو y د څه برابر شو؟ -2. صحیح ده. نو x زموږ سره 1 برابر شو او y زموږ سره راغی -2. که فرض که تاسو د سولوشن سیټ لیکئ کنه، نو دا زموږ سره -2 اول دی کنه، -2 به اول ولیکو او 1 بس بیا وروسته رسېږي، په اسینډینګ آرډر کې موږ ولیکو. صحیح ده. که تاسو لیکئ نو هم ښه، او که نه لیکئ سولوشن سیټ نو هم ښه. کوېسچن نمبر 2 کې پارت 3 کې موږ له دا سیستم راکړی دی کنه، د لینیر ایکویشن. صحیح ده. نو د ټولو نه اول به موږ اقا شانتې ولیکو. صحیح ده. a زموږ سره دا شو 5 7 شو کنه، او دا شو 3 1. صحیح ده. او x y شو زموږ سره، او دا زموږ سره شو equal to 3 5 شو. ګورئ د دې لیکلو ضرورت نشته، خو لکه تاسو چې کله x او ay معلوموئ کنه، نو دا به تاسو له بیا مدد درکوي. صحیح ده. اوس زموږ سره a میټرکس دا شو کنه 5 7 3 1. موږ له ax او ay معلومول پکار دي کنه، نو ax به زموږ سره برابر شي، ګورئ 5 3 په ځای باندې موږ څه ولیکو 3 5. صحیح ده. او 7 1 په خپل ځای باندې راغی. ay به زموږ سره برابر شي دا 5 3 په خپل ځای باندې راشي کنه، او د دې 7 1 په ځای باندې موږ 3 5 ولیکو. صحیح ده. خو اوس فارموله زموږ سره دا ده کنه، او y برابر دی د ay ډیټرمیننټ ډیوایډډ بای
A determinant مونږ له AX determinant او AY determinant دا معلومول پکار دي او A determinant هم مونږ له معلومول پکار دي صحیح ده چې کله اوس مونږ A determinant معلومو کنه ډایرکټ به وکړو صحیح ده 5 1 زار 5 شو او ماینس 7 3 زار 21 شو نو A determinant زموږ سره راغی 5 minus 21 نه زموږ سره راغی minus 16 راغی کنه اوس AX determinant مونږ معلومو نو AX determinant دا دی کنه 3 1 زار 3 او 7 5 زار 35 شو صحیح ده نو د دې نه زموږ سره راغی minus 32 شو صحیح ده اوس چې AY determinant مونږ معلومو کنه نو AY determinant زموږ سره برابر شو 5 5 زار 25 شو او minus 3 3 زار 9 شو صحیح ده 25 minus 9 نه زموږ سره راغی 16 شو ټیک ده په ځای باندې څه پوکې AX زموږ سره راغلی دی minus 32 کنه او divided by A determinant زموږ سره minus 16 راغلی کنه نو minus 32 minus او minus کینسل شو 32 divided by 16 نه زموږ سره څه راځي 2 صحیح ده نو X زموږ سره راغی 2 اوس دلته کې AY determinant زموږ سره څه راغلی دی 16 دی او A determinant چې دی نو هغه هم minus 16 راغلی دی صحیح ده نو 16 divided by minus 16 نه زموږ سره څه راغی minus 1 نو Y زموږ سره برابر شو د minus 1 صحیح ده نو X دا شو او Y دا شو که فرض که تاسو سولوشن سیټ لیکئ که نه نو سولوشن سیټ زموږ سره راغی 2 minus 1 شو صحیح ده سولوشن سیټ چې دی که نه اکثر مونږ پکې اسنډینګ آرډر کې لیکو نو تاسو دا داسې ولیکئ minus 1 اول راځي که نه نو وروسته بیا 2 ولیکئ صحیح ده سیم دی